أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه قال الملأ الذين هو لغي سردارانو استكبروا تتكبر كلهم من قومه ده شعيب عليه السلام ده قومنا إلى نخرجنك خام خاب من قوبا ستال ريا شعيب وشعيب عليه السلام والذين أوها كسان آمنوا تيمان لورد مع كستاسر من قريتنا دخل كننا او لا تعودن في ملتنا او يا بخامخ تاسوا فسرا سيدنا من قدينتا. قال اول شعيب عليه السلام اولو كنا كارهين اگر تيو من قبض قلنون كده وفسرا تلون را قد افترينا بتاقي سلام من بوتر وعلى الله فالله فاقباد نكذي بندرو ان عودنا كجر من قواقش في ملتكم تاسوا بدينك بعد اذن جان الله رسول راغينا سنجات راكرا الا فاق من تمن هذا غينا وما يكون لنا او نتيجة اسلام من دفارة ان نعود فيها جمان غواب الشديتا الا ان يشاء الله مقردا جواري اللا فاك ربنا شي رب زمان غري وسع ربنا فراخ دي رب زمان كل شيء نهار يوسست علما فعلم سرع على الله توكلنا فالا باني من توكل غري ربنا اي رب زمان افتح بيننا فيسل وكي فمين زمان كي وبين قومنا وبمين دقوم زمان كي بالحق بحق باني وأنت خير الفاتحين أو تيغ ورد فيصل كونكنا. وقال الملأ الذين أولا غصر دارانو كفروا كافران من قومي داغد قومنا دين اتبعتم كتريتاس خبر أمنا لتابداري وقلد شعيب عليه السلام إنكم بشكتاس بيدا فدق وقل لخاسرون خامقا يدا نقصان من دركنا فأخذتهم الرجفة بسون والدول رزلزلين فأصبحوا فشول في دارهم بخبلوا كورون كجاثمين فرمخ نسكور فرطا الذين عاكسان كذبوا شعيبا جدروغ وقلوا شعيب عليه السلام لرا كأن لم يغنوا فيها لك تديروا سيدا لنو بدغزيك الذين عاكسان كذبوا شعيبا جدروغ وقلوا شعيب عليه السلام لرا كانوا هم الخاسرين وهم دي نقصان من دمك فتولى عنهم فسمخ وعلوا ددونا. وقال ويل يا قوم يا زمان قوم لقد أبلغتكم بتغيس رما در ورسول تاسوتا رسالات ربي بيغامنا دخب الرب ونصحت لكم أو خير قائم وقلستاس دفارا فكيف آسى فسنغ زابسوس وكم على قوم كافرين فقوم كافران مالي. قال الملأ الذين استكبروا من قومه مخياتنك الله جل شانه دشعيب عليه الصلاة والسلام دعوة ذكركم شعيب عليه السلام خلقهم لدعوت ورقو لنا كارا عملون ونيمان اكلل واس دلده كي دا قوم جواب ذكر كي سنگه چه دا مخيني پیغمبرانو دا قوم غطان او متكبر خلقو جدين اغو جواب ورقلو او دقشان دي دا شعيب عليه السلام دا قوم چه کم غطان او مشرانو اغوهم هغا جواب ورقي. الله قال الملأ الذين استكبروا من قومه ويل اغي سرداران او غټانو خلکو چې تکبر کړو داغه د قومنا شعیب علیہ السلام ته ویل نخرجنك يا شعيب خامخا موږ به توبه شو يا شعيب عليه السلام د کلینا والذين امنوا معك وهاك سانتي ایمان راو استا سره من قريتنا د خپل کلینا دوه خبرو اختیار درته یا خو به زمون د کلینا او زمون به د کلینا وباشو او لا تعودن في ملتنا ويا ابو واپس را دي زمان قديم يعني در اخبال دا اخبال دين او دا اخبال خبر جدين دا بفريده دا دو خبرو جدين واغا تاس ته اختیار دي كي يا با چه کم دينو تاسو منگ دا كلي نو باسو زمان دا كلي نو دي او يا دا چه زمان قدين تبا واپس را دي مشعب علیه السلام وطو فرمائر اولو كننا كارهين اگر چې موږ دا خبره بدګنو دا تاسو چې موږ هغه طرف ته رابلې ولې کومه تاسو دین ته واپس او په تاسو کې داخل شو یا تاسو چې زموږ نه کوم مطالبه کوي تاسو خبره موږ اومنو نو قد افترينا علی الله کذبا. الله شعیب علیه السلام وایي موږ په الله باندې دروغ جوړ ان عدنا فی ملتکم کچره موږ تاسو دین ته واپس اول خو موږ درځنو ولكن بالفرض والتقدير فمنغا واپس درس نا دا خوبا منغ فالله پوری دروغ جوڑ ولی بعد ادن جان الله منها ورسط راغینا چه اللہ منغ تا نجات را کرده داغینا اللہ منغ دا دغی دلدل او دا دغی گندگی او کفر شرک نرائیس دیو او بیا منغا واپس رازو نا دا با منغا فالله پوری دروغ جوڑ
او بیا وتا دا فرمای و ما کان لنا ان و ما یکون لنا ان نعود فیها او من دا اختیار نشته لري چې مونږ دی دین ستاسو دی دین ته واپس راشو الا ان یشاء الله ربنا مگر دا چې دا الله وغواړي چې زمونږ رب دی ځکه چې هغه هر یو شی باندې پوه دی او هر شی د هغه په احاطه کې دی نو بیا ورسره فرمای وسع ربنا كل شيء علما او زمونږ رب دی نو هغه فراخه دی د هغه علم هر شی دا الله دا علم نه هیڅ شی دی نو هغه وته نه دی بلکې دا هر شی د الله په علم کې دی هر شی د الله د قدرت او د قبضې د لاندې دی او په هر شی باندې د الله حکم دی نو هغه چلیږي او هر شی دی نو الله یې ني نو لهذا دا الله علم دی نو هغه هر شی ته فراخه دی څه شی د الله د علم نه وتلی نه شي چې هلکه مونږ وایو چې یاره دا پلانکی شی د الله په علم کې نشته نه نه العیاذ بالله د الله علم هر شی ته چې دی نو هغه شامل دی او بیا شعیب علیه السلام وایي علی الله توکلنا په الله باندې مونږ بروسه او توکل کوو تاسو زمونږ خلاف څه کار روی کول غواړئ وکړئ مونږ په الله باندې بروسه او توکل دی الله ته مونږ ډډه لګولې په الله باندې اعتماد کړلی او بیا دعا غواړي ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين اي الله زمونږ او د دې قوم په منځ کې چې دی نو هغه ته فیصله وکړي او ته بهترین او غوره فیصله کوونکی لهذا ته په چا باندې ظلم نه کوې ته عادل بادشاهي نو اي الله زمونږ او د دې په منځ کې فیصله وکړي نو د هغې قوم سرداران بیا وایي قال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا انكم اذا لخاسرون و دغه کافرانو وی دغه خپل ملګرو ته او دغه کمزور مسلمانانو ته ای کتاسو د شعیب علیه السلام خبره ومنله نو تاسو به په نقصان کې شئ تاسو خپل ځانونه چې دی نو هغه نقصان ته غورځوئ لهذا د دې شعیب علیه السلام خبره مه منئ نو الله وایي موږ پرې عذاب راوستو دې چې کومې دا خبرې کولې فاخذتهم الرجفة بس ونیول دوی لره چغې بس یو چغه چې دی نو زلزله پرې راغله الرجفة زلزله فاصبحوا في دار جاثمين پس دي شول بخبل کورونه کې پړ مخې نسکور پراته دیو باندې درې قسم عذابونو ذکر شعیب علیه السلام په قوم باندې دلته کې د الرجفة ذکر دی بل صورت کې براشي هلته کې د الصیحة ذکر دی چې چغه پرې ویستلی شي او بل صورت کې بجلی نو هغه راشي سورې شعرا کې هلته الله فرمایي فکذبوه فاخذهم عذاب يوم الظله اذا سورې عذاب دي دی نو هغه دي ونه صاحبان سترهی په شکل کې بیا عذاب نو دي چې دی نو هغه باران پې نه کېدو او سخته ګرمي و د ګرمۍ نه دي چې دی نو هغه سم چغې وویست بیا دي ولګېدل یو هوا چې دی نو هغه یو وریځې ولیدله چې هغه د دوی طرف ته را روان وه او یخه هوا په کې وه چې دوی ټول لاړل د هغې وریځې لاندې چې دی نو هغه ودرېدل الله پرې د هغې وریځې نه چې دی نو هغه د اور باران را ووت او دوی چې دی نو هغه یې رګړه کړه او بیا د دغې عذاب سره سره د ځمکې نه پرې الله چې دی نو هغه زلزله راوسته په ځمکې او یو چغه چې دی نو هغه پرې وویستلی شو نو په دې سره دوی چې دی نو هغه هلاک کړلی نو دا درې واړه عذابونه چې دی نو هغه ممکن دي چې په دې باندې راغلي نو په دې باندې عذاب راغی الله وایي فاخذتهم الرجفة فاصبحوا في دار جاثمين په خپلو کورونو کې پړ مخې نسکور چې دی نو هغه پراته شو روحونه یې ووتل او بس جسمونه چې دی نو هغه ایره شول ساړه شول نو بیا الله د هغو هغه حال ذکر کوي الله وایي الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها هغه کسان چې شعیب علیه السلام یې دروغجن ګڼلی گویا کې هغه اډو اوسېدلی نه و په دغه ځای کې او الذین کذبوا شعیبا کانوا هم الخاسرین کومو کسانو چې شعیب علیه السلام دروغجن ګڼلی و هغه په نقصان کې شول نو دا چې دی نو هغه غټه خساره او غټ نقصان داسې الله د دې هغه هر څه چې دی نو هغه هلاک کړل ختم یې کړل چې لکه که نن څوک تللی وی مثلا پرون په دې باندې عذاب راغلی او نن څوک د هغې علاقې ته تللی وی ته به پته هم نه ولګېدل چې په دې ځای کې همله چېرته څوک پاتې شي دسه جریانه الله دا هغه هر څه دې ختم
او بيا شعيب عليه الصلاه والسلام چې کله د دې حالت ولیدو نو الله وي فتولى عنهم شعيب عليه السلام مخ واړو درې خپل قوم نه وقال وي ويل وت يا قوم يا زما قوم لقد ابلغتكم رسالات ربي ما تاسو ته پیغام در ورسو د خپل رب ونصحت لكم او خير خواهي مي کول استاسو د فرح لیکن فكيف اسعى على قوم كافرين فسرنګ افسوس ته په قوم کافران باندې تاسو باندې چې دین هغه د خبرې خینه لګیدلی او تاسو چې دین هغه نه منو نو د الله عذاب ته چې دین هغه نن ټینګ شي او څنګه سخه عذاب د باندې الله چې دین هغه راوستو او تاسو چې دین هغه هلاک نو دا د شعیب علیه السلام د قوم واقعه الله جل شانو ذکر کړه د مشرکانو ته الله ذکر کوي چې ګوره تاسو ګوره هم خبر ومنئ ورنه ګوره په تاسو به هم دغه عذاب راشي کوم عذاب چې الله د شعیب علیه السلام قوم راوستی و لیکن هغه ډېر زدیان او عنادیان خلک و بیا یې نه منله. قال الملأ الذين استكبروا ويل سرداران وهاي كسان وشي تكبر كلو من قومي ده قوم ده شعيب عليه السلام ده لنخرجنك اخا مخا بو باسو من تعالى يا شعيب ويا شعيب عليه السلام والذين واكسان امنوا ايمان لو ده ما كستا سرا من قريتنا ده قبل كلنا او لتعودن في ملتنا او يا بتوا بس كي جه زمان غفدين قال اول لي شعيب عليه السلام اول كنا كارين اگر چيو منگ بد گنون کي ديلرا قد افترينا بداقي سرم بوتر وعلى الله فالله فاقباني كذبا درو إن عودنا في ملتكم كتر من غواب الشستا سبدينك إن بعد إذ نجان الله رسول آغينا شاء الله نجاتا قدر منتا من هذا آغينا وما يكون لنا وندى اختيار دمون دفراء أن نعود في آج من غواب الشبديك إلا أن يشاء الله مقدر شواري الله فاق وسع ربنا فراخ دي رب زمان علم كل شيء نهاري وسيستا علما فعلم سنا وعلى الله فعلا باندې توکلنا منګه بروسا توکل کو ربنا يا رب سمګ افتح بيننا فيصل وكي بمين زمن کې وبين قومنا وبين قوم زمن کې بالحق بحق باندې وانت خير الفاتحين او تي غرد فيصل كون كنا وقال الملأ الذين اول اغسر داران كفروا كافرون من قومي ده قوم ده شعيب عليه السلام لين اتبعتم شعيبا كثرتا ذو خبر وما لك كثرتا استابداري وكله شعيب عليه السلام انكم بشكتا سبينا بدق وقت لخاسرون خام خاد نقصان من دون كنا شيء فاخذتهم الرجفة بس ونولوا له زلزلي فاسمحوا في دارهم بس وقرد للدي بخبر قرون كجاثمين فرمخي نسكون الذين آقسان كذبوا شعيبا شدي دروغن شعيب عليه السلام لنا كان لم يغنوا في هالك شدي عدو سيدر نو بدا وذيكين الذين آقسان كذبوا شعيبا شدي دروغن شعيب عليه السلام لنا كانوا هم الخاسرين ودين نقصان من دون كين فتولى عنهم بس مخوالو ددیونه شعیب علیہ السلام وقال هو ویل یا قوم یا زما قومه لقد ابلغتكم بداغی سر ما در ور سو تاسو پیغام در خپل ونصحت لكم او نصيحت او خير قائم قول استاذ ظفر لكن فكيف اسى بس رنگ افسوس وتم زعل قوم كافرين فقوم كافرون باندي